Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Student, nanane zamung topic chide aga zamung sarde London dispersion forces. Yadita dipole induced dipole interaction humvelishi. Ya simple data London forces humvelishi. Was London forces what the value students like da hum zamung sar example di like munga de namakh ki chide da intermolecular attractive forces. چې هغه زموږ سره څه وانډروال فورسز دا د هغې دریم نمبر قسم دی دوه موږ ایکسپلین کړي دي هایډروجن بانډینګ او ډایپول انټریکشن دا دریم قسم دی زموږ سره مطلب دا زموږ سره ویک فورسز دي د ټول نه انتهایی ویکسټ بلکې ویک نه ویکسټ فورسز دي د ټول نه کمزور ترین فورسز دا فورسز دي ټیک ده نو دا لندن فورسز ورته ولوي سټوډنټس نو دا زموږ سره په 1930 کې ان 1930 یو ساینټیسټ نوم دی فریډز لندن چې دا زموږ سره څه دی یو جرمن ساینټیسټ دی د پریزنټیټ کړي دي نو په دې وجه باندې د په نوم باندې دا فورسز مونږه لکه دا مشهور شوي دي ځکه ته لندن ډسپرشن فورسز وایي اوس دا ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن ورته ولې وایي نو دا موږ د دې چې کوم ایکسپلینیشن زه کوم انشاءالله د هغې نه به هم ستاسو سره دغه هم کلیر شي ډیفینیشن کې سټوډنټس ستاسو په بک کې یو ډیفینیشن ورکړی دی خو دا ډیفینیشن زما بل یو نظر لرالی ما د بک نه هټ کر کړی دی خو ډېر ښکلی ډیفینیشن دی ځان سره نوټ کړئ صحیح دی سټوډنټس څنګه به ډیفاین کوئ مطلب د فورسز اف اټریکشن بټوین نو دا زموږ سره دا خبره په کوم کلیر شوه سټوډنټس چې دا د کوم مالیکولز ترمنځ دي د نان پولرز مالیکول ترمنځ ټیک ده which become polar دا به پولر کېږي د څه لپاره فار instant mean for a time for a د څه وخت لپاره ډېر پرمننټ به نه وي د څه وخت لپاره وي نو دغه د څه وخت لپاره چې مثال کړم د نان پولر مالیکول نه پولر جوړ شي او د دغې انسټنټ پولر مالیکول ترمنځ چې کوم انټریکشن راځي کوم فورسز راځي دې ته څه وایي دې ته ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن وایي یا د لندن ډسپرشن فورسز وایي اوس اگزامپل کې موږ وایو سټوډنټس چې لندن ډسپرشن فورس چې دا پرزنټ دی بچا کې په نان پولر مالیکولز کې او موږ دلته هم په ډیفینیشن کې هم کلیر ده دا خبر په امسیکیوز کې ځان سره یاد وساتئ چې دا به د کم مالیکولز ترمنځ وي دا نان پولر مالیکولز کم دي چې دی اټ از هایډروجن ګیس ټیک شو هایډروجن مالیکول ترمنځ وي هیلوجن چې دی هیلوجن موږ په H2 باندې راکو مطلب فلورین کلورین برومین او ایودین د دې مالیکولز ترمنځ وي د نه علاوه نوبل ګیسز دي نوبل ګیس مین هیلیم دی نیان دی ارګان دی کرپټان دی زینان دی او ریډان دی د دې ترمنځ هم څه کېدای شي راتلی شي دینی علاوه چې کوم هایډروکاربنز دي چې کوم نان پولر مالیکول دي میتین دی ایتین دی پروپین دی لکه تاسو وګورئ که نه د څلور واړه چې کوم ممبر دي فرست فور ممبر د الکین سیریز د میتین نه والا تر د بیوټین پورې دا ګیسز دي او آنورډ چې دي نیکسټ 13 زموږ سره څه دي نیکسټ 13 مین د 17 پورې دا بیا زموږ سره لیکوډ دي او آنورډ چې دا زموږ سره څه دي سافټ سالوډ دي لکه ویکسز وغیره وغیره نو په دې ټولو کې هم څه موجود دي سټوډنټس زموږ سره پکې لندن ډسپرشن فورسز موجود دي او بیا فردر دا موږ وایو چې all of these can be liquefied and solidified لکه څنګه چې تاسو ته ما خبره وکړه نه چې دا فرست فور ممبر زموږ سره ګیسز دي بیا لیکوډ دي او آنورډ څه دي سالډ دي نو د دې نه موږ چې دی یا دلته کې موږ وګورو دا فلورین او کلورین دي نه موږ دا لیکوډ ته هم کنورټ کولی شو او سالډ ته هم کنورټ کولی شو بل برومین چې دی اتوماتیکلی په لیکوډ سټیټ کې دی خو د څه د وجې نه ډیو ټو دیز لندن ډسپرشن فورسز د وجې نه او ایوډین چې دی دا په څه کې دی دا په سالډ فارم کې دی اوس سټوډنټس دې خبرې ته راځو چې یاره د ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن دې ته ولې وایي نو بس تاسو سره سټوډنټس یو ډایګرام شیر کړی دی او د دې ډایګرام د برکت به انشاءالله دا ټاپک تاسو نور هم څه شي نور هم کلیر شي دا زموږ سره هیلیم ګیس دی دا زموږ سره څه شی دی هیلیم ګیس دی ټو پازیټیو مطلب دوه پکې پروټان دی او دا الکترون دا دوه چې دی یو الکترون دلته دی یو الکترون دلته دی چې د هیلیم اټامیک نمبر سره 2 دی مطلب دوه پکې پروټان دی دوه پکې الکترون دی دا هیلیم ګیس چې دا زموږ سره څه دی نان پولر دی دې ته شارټ رینج فورسز هم وایي مطلب دا به چې کله یو ته بل ته نږدې شو نو هغه به زموږ سره دا ارینج کېږي چې کله لرې کېږي نو بیا به څه کېږي بیا به غیبېږي بیا به موجود نه وي نو که فرض کړه موږ دوه هیلیم ګیسونه یو ته بل ته نږدې کړو صحیح شو نو دلته کې چې کوم لکه کوم الکترون دی الکترون یو ته بل وتغي ټیک شو الکترون یو ته بل څه کې وتغي او لکه دا په دې الکترون په چې کوم دغه ډسټریبیوشن دی بدی کې به سره شي بدی کې به چینج راشي in this change یا مطلب دا دته ډسټارشن وایي لکه ګډوډ چې به راشي this distortion of electron density is known as what data
پولرایزیبিলিټي وایي مطلب دا پولرایز الکترون به دې خوا راشي او پروټون به اخوا لکه دا زموږ سره د په شکل کې سره دی رد و بدل لاله دا پولر شو دا څه شو پولر شو او دا د سټایم دپاره که مثال تر باندې دین دا بل زه بېلتې بیا لرې کړم نو واپس به بیا واپس دا څه ته کنورټ شي واپس به زموږ سره دی ته که دا د دې نه یو ته بل دا لرې کړم نو واپس به دا کنورټ کېږي چاته واپس په خپل حالت ته راځي دا د سټایم دپاره وي نو دې ته موږ څه وایو د انډیوس ډایپول وایو مطلب په دې کې زموږ سره الکترون دلته راغله پروټون زموږ سره هغه طرف ته موومېنټ وکړو ټیک شو په دې کې سټایم دپاره سره راغلی پولریټي راغله دې ته څه وایو ډایپول ډایپول مین یو پارشل نیګیټیو شو لکه دا تاسو لیکلی شئ دا پارشل نیګیټیو شو دا څه شو پارشل پازیټیو شو اوس که دا چې کوم هیلیم ګیس لکه دا زموږ چې کوم ډسټارشن پکې راغلی دی د سټایم دپاره پکې ډایپول کریټ شوی دی چې هغې ته موږ څه وایو انسټنټینس ډایپول که دلته کې دله راشي نږدې یو بل هیلیم ګیس یو بل هیلیم مالیکیول نو دا به دې کې سره ولي رد و بدل راولي د ده د وجې نه نو چونکې موږ وایو چې مختلف چارجونه یو ته بل اټریک کوي مختلف چارجونه ته به څه کوي اټریک کوي او یو شان چارجونه ته به څه کوي ریپیل کوي نو د پازیټیو به دننه اخوا طرف ته لاړ شي الکترون به دې دې خوا ځان طرف ته راولي ټیک شو نو دا به دغه شان زموږ سره لکه دا زموږ سره دی او د ده د شکل به زموږ سره څه کي د ده د شکل به داسې وي داسې به کي چې یاره د ده پروټون خو دې خوا دی الکترون دې خوا دی که نه نو دې به الکترون ځان ته دې خوا راولي دا الکترون به څه کي دا الکترون به دې ځان ته موومېنټ وکړي دې خوا طرف ته او د ده نه به جوړ شي داسې ټیک شو نو دیم ډایپول شو نو په دې کې دا کوم پولریټي چې دی دا پکې په زور باندې وروټومبله دې ته انډیوس وایي دې ته څه وایي انډیوس مین یو څیز کې ورټومبل لکه تاسو پوکاڼی ده پوکاڼی کې تاسو یو سوک ورکېدی یا پکې یو ګوته وروټومبئ او د هغه په شکل کې سره چې رد و بدل شي یا یو سپنج دی لکه مثال در باندې زما سره یو سپنج دی که نه او په دې کې مثال در باندې زه دا ګوتې څخه وروټومبم یا دا مارکر پکې وروټومبم مې د په شکل کې سره رد و بدل لاله دې ته انډیوس وایي دې ته څه وایي انډیوس نو دا کوم ډایپول چې دا پکې په زور باندې راوستو نو په دې زور راوستلو دې ته څه وایي دې ته انډکشن وایي لکه انډیوس شو پکې نو یو ډایپول زموږ سره انسټنټینس دی یو انډیوس ډایپول شو نو تاسو دې ته داسې ویلی شئ دا چې کوم انټریکشن دی زموږ سره دی دا پازیټیو په نیګیټیو ته به اټریک کوي دې انټریکشن ته تاسو دې په برکت داسې ویلی شئ یو انسټنټینس دی که نو تاسو ته ویلی شئ انسټنټینس ډایپول دا انسټنټینس ډایپول دی او دا سره انډیوس ډایپول دی دې ته وایي انسټنټینس ډایپول بیا ورته ګورئ دا انسټنټینس ډایپول دی دا انډیوس ډایپول دی نو دې ته وایي انسټنټینس ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن خو شارټکټ دی انسټنټینس نه زه انسټنټینس ټکی کټ کوم ما دلته شارټکټ څه لیکلی دی ډایپول سره دې ته وایي ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن صحیح دی سټوډنټس دا چې کومه نوم دی دا بیسیکلی د دې د وجې نه ورته وایي یو ډایپول انسټنټینس دی او بل پکې انډیوس شو نو د دې انسټنټینس او د انډیوس ډایپول ترمنځ څه شی دی انټریکشن دی نو ځکه دې ته بیا څه وایي ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن یا دې ته تاسو داسې ویلی شئ انسټنټینس ډایپول انډیوس ډایپول انټریکشن دا یو شارټ انټروډکشن د څه شي سټوډنټس د زموږ سره د لندن ډسپرشن فورسز ده اوس سټوډنټس موږ کوو څه شی چې کوم فیکټر زموږ سره د څه د وجې نه به زموږ سره ډایپول انټریکشن چې دی دا به لنډن ډسپرشن فورس چې دی دا به سیوا کېږي نو اوس هغه فیکټر کوو صحیح ده سټوډنټس دا زموږ سره مختلف فیکټرز دي مطلب فیکټرز افیکټینګ لنډن ډسپرشن فورسز او دا کوېشن دا څومره دی شي مطلب اپلیکیشنز آف لنډن ډسپرشن فورسز دې نه مخکې مونږ لنډن ډسپرشن فورسز ویلي دي اوس دا به مونږ په روزمره زندګۍ کې څنګه اپلای کوو نو اولنې یا د دې اډوانټیج به څنګه دا موږ له کم انفارمیشن راکوي نو اولنې موږ دا کوو سټوډنټس چې زموږ سره اټامیک یا مالیکولر سایز دې نه علاوه بل فیکټر څه شی دی پولرایزیبিলিټي ده درې نمبر آف ایټمز ان ا مالیکولز یا مالیکولز او دې سره سره چې دی شیپ آف مالیکولز نو اولنې چې کوم فیکټر زموږ سره دی لکه اټامیک یا مالیکولر سایز چې دی دا به زموږ سره څنګه لکه زموږ سره اولنې هیډینګ څنګه ورکوم سټوډنټ دا اټامیک اور مالیکولر سایز دا خبر سټوډنټس په ذهن کې یاد ولرئ چې د کم ایټم یا د کم مالیکول سایز وړوکی او د بل مالیکول سایز یې غټي لکه زه اگزامپل اخلم زما سره دلته کې ما دا مختلف سټرکچر راکړي دي دا زما سره نوبل ګیسز دي نو که موږ ته پته راکنه دا زموږ سره مطلب نوبل ګیس ګروپ دی چې ډاون د ګروپ زه راځم زما سره سایز څه کېږي غټېږي سایز څه کېږي غټېږي لکه هیلیم دی بیا نیان دی ارګان دی کرپټان دی لاندې چونکې ځای نشته دی تاسو نور غټ هم لیکلی شئ ریډان دی خو اینی هاو چې څومره سایز زموږ سره څه کېږي غټېږي مطلب ډاون د ګروپ چې راځم سایز څه کېږي غټېږي
دغه شان نوبل ګیس هیلوجن ته ګوره فلورین دی کلورین دی برومین دی او ایودین دی ټیک شو څه شی دی ایودین دی نو که تاسو ګورئ څومره چې سایز لکه زموږ سره به چې څومره سایز غټیږي ټیک شو دغه شان د نیوکلیس نه الکترون څه کېږي لرې لرې ځي د نیوکلیر هولډ په څه کېږي کمیږي د نیوکلیر هولډ په څه کېږي کمیږي نو که فرض کړئ دلته زه بل هیلیم راوړم که نه سټوډنټس ایز کمپیر ټو د کرپټان بل کرپټان راوړم دا الکترون دا کوم د کرپټان دا کوم الکترون چې دا د نیوکلیس نه څه دي لرې لرې دي دا څه دي لرې لرې دي دلته کې ډسټارشن راتلی شي مطلب په د الکترون کلاوډ کې چینج راتلی شي انسټنټینس ډایپول چې دی په اسانه باندې څه کېږي جوړېدی شي خو دلته چونکې الکترون نږدې دي نیوکلیس ته نیوکلیس الکترون څه دي نږدې دي دی په مضبوطیا سره نیولي دي نو په دې وجه باندې چې د الکترون کې اخوا دی خو بله سره باندې زه نشم بوتلی نو چې الکترون زه کله په اله سره باندې بوتلی شم دې ته څه وایي دې ته پولرایزیبلټي وایي دې ته څه وایي پولرایزیبلټي مطلب ډسټارشن ډسټارشن څه مطلب دی چینج یا ډسټارشن اکرینګ ان ډینسټي اف الکترون لکه د الکترون کلاوډ چې دی مطلب الکترونیک کلاوډز یا ارینجمنټ اف الکترون د دې الکترون په ترتیب کې چې کوم رد او بدل زره علم دې تاسو ته پولرایزیبلټي وایي نو چې کوم مالیکول یا اټم چې دی زموږ سره غټ دی د الکترون کلاوډ په اسانه سره شي چینجز په سره واستې شوم ټیک شو نو چې چین په راوستې شوم نو زما سره بدل کې زما سره انسټنټینس او انډیوس ډایپول په اسانه باندې راځي نو د غټ سایز مالیکول چې دی په دې کې زما سره لنډ ډسپرشن فورسز سي د پکې زیاتی ایز کمپیر ټو ورکی نو که تاسو بیا هم ګورئ کنه د فیډرل بک کې بیا تقریبا د دې پورا میلټینګ پوینټ بوایلینګ پوینټ ورکړي هم دي تاسو کته شي اوس که زه دلته لیکم بیا به تاسو تنور هم څه کېږي ګرانېږي خو ان هاو تاسو دا یاد ولرئ چې دا ډاون د ګروپ کله زه راځم زما سره چې دی دلته به فورسز سیوا کېږي او پورته چې دی فورسز دي کم دي دغه شان بچې دا فرض کړه دا تاسو نه یادېږي دا خو په اسانه باندې بیا تاسو یادېږي فلورین چې دی سایز وړوکی دی او ډاون د ګروپ چې کله راځم سایز څه کېږي غټېږي نو دغه وجه ده چې د فلورین او د کلورین ترمنځ کې به زما سره پولرایزیبلټي په اساس باندې نه راځي مطلب په الکترون کلاوډ کې به چینجز په اساس باندې نشم راوستي ځکه الکترون څه دي نږدې دي نیوکلیس ته نو دغه وجه ده چې فلورین او کلورین چې دا په ګیشس سټیټ کې دي په برومین کې د بیا زموږ سره لنډن ډسپرشن سایز غټ دی کنه ډسټارشن پکې په اسانه باندې راتلی شي د برومین سایز غټ دی نو دلته کې ډسټارشن په اسانه باندې راتلی شي نو لنډن ډسپرشن فورس به دې سیوای دغه وجه ده چې برومین څه شي په لیکوډ کې دی او لاندې که پرس بیا ایودین تر شم سټوډنټس د ایودین سایز د ټولو نه غټ دی دغه وجه ده چې په ایودین کې به ډسټارشن ډېر اسانه سره راځي انسټنټینس او انډیوس ډایپول په ډېر په اسانه سره کریټ کیږي او لنډن ډسپرشن فورس پکې ډېر زیات راځي او په اسانه باندې پکې راځي دغه وجه ده چې په ایودین کې به زموږ سره د ټولو نه سټرونګیست فورس چې دی لکه سټرونګیست لنډن ډسپرشن فورس په کم کې په ایودین کې ځکه سایز سره غټ دی او دغه وجه ده چې ایودین په کم حالت کې دی په سالډ کې دی نو دا به ان شاء الله امید ده چې په دې دوه خبرو به تاسو پوه شئ بل څه کوم سټوډنټس نمبر اف الکترونز نمبر اف اتمز ان مالیکولز نمبر اف اتمز ان مالیکولز نمبر اف اتمز دا څه لري کوم تاسو څه کلیر اتمز کې هم که تاسو ګورئ کنه زم اخلم دغه چا اخلم تاسو ګورئ بل ټاپک ایکسپلین کوم دا نمبر اف اتمز ان مالیکول زه ته اخلم سټوډنټس میتین څه شي نه میتین په میتین کې څو کاربن یو کاربن دی یو میتین په بل میتین سره کوم انټریکشن دی دا یو کاربن دی بیا زم بچیا ایتین ته صحیح ده د ایتین ترمنځ انټریکشن څه شي دی دوه کاربن دی که پروپین ته زم د پروپین ترمنځ انټریکشن څومره دی درې کاربن دی د دې نه خبره کلیر ده سټوډنټس چې څومره په مالیکول کې زما سره نمبر اف اټم څه کېږي سیوا کېږي نو زما سره به لنډن ډسپرشن فورس څه کېږي سیوا کېږي ټیک ده لکه تاسو مثال تر باندې د دوه د مرکز د سرونه تاسو مثال تر باندې دا تاسو دي سیګي تاسو نو دا به زموږ سره ویک فورس دي او که پرس کدا سي دا به سي دا سترونګ مطلب چې څومره په مالیکول کې اټمونه سیوا کېږي کنټیکټ کې به سیوا کېږي چې کنټیکټ کې سیوا کېږي نو لنډن ډسپرشن فورس به څه کېږي سیوا کېږي د قوجه د سټوډنټس چې د کاربن نمبر 1 والا تر د کاربن نمبر 4 پورې دا ګیس دي دا سړي ګیس دي ځکه کاربن اټم کې دومره زیات لري بیا نیکس 13 مطلب د کاربن نمبر 5 نه والا اپ ټو کاربن نمبر 17 پورې دا لیکوډ دي دا سړي لیکوډ دي او کاربن 18 او آنورډز کاربن 18 او آنورډز وروسته چې نو دي دا سړي دا سافټ سالډ دي دا سړي سافټ سالډ دي نو دلته کې لنډن ډسپرشن فورسز ویک دي بیا ورو سیوا کېږي او اخر کې څه شي نور هم سیوا شي ځکه کاربن اټم کې څه کېږي سیوا کېږي
نو تاسو لیکلی شئ چې زموږ سره څه کېږي چې څومره کاربن ایټم سیوا کېږي ایټمونه سیوا کېږي زموږ سره نو لنډن ډسپرشن فورسز به څه کېږي سیوا کېږي زموږ سره او زموږ سره چې دی ګیس لیکوډ ته کنورټ کېږي او لیکوډ به څه ته کنورټ کېږي سالډ ته کنورټ کېږي او دلته کې به لنډن ډسپرشن فورسز څه کېږي سیوا کېږي به او میلټینګ پوینټ بوایلینګ پوینټ به هم څه کېږي د دې به سیوا کېږي ټیک شو لاست نمبر چې کوم زموږ سره پاتې دی سټوډنټس څه شی پاتې دی شیپ اف مالیکیول څه شی دی دا ځینې خلکو مسیح دی سټوډنټس دا ځان سره نوټ کړئ لاست نمبر څه شی دی شیپ اف مالیکیولز دی څه شی دی شیپ اف مالیکیولز تاسو ظاهر یو خبر راوالی دی نه سټریټ چین راوالم بیوټین دی څه شی دی بیوټین دی دا یو کاربن شو څلور کاربن دی پکې نو که بیوټین د بل بیوټین سره دا کوي لینک کوي که نه نو دلته زموږ سره کنټیکټ کړي بیا سیوا دی که دا د یو د سره لینک کوي نو کنټیکټ کړي سره سیوا ده څه ده سیوا ده او که فرض که دا بیوټین سټریټ چین دا سټریټ چین دی که سټریټ چین زه برانډ ته کنورټ کړم پروپین ته کنورټ کړم دا زما سره پروپین شو دا مې لکه دا زموږ سره ان بیوټین دی دا څه شی شو ان بیوټین او دا څه شی دی آیسو بیوټین دی نو که فرض که برانډ ته کنورټ کوم نو زما سره کنټیکټ کړي څه شوله دلته ول څلور کاربن تر منځ کنټیکټ کړي دلته څه شی دی د دریو تر منځ نو کنټیکټ کړي څه شوله کم شوله نو دا کوجه د چې د سټریټ چین کې به زموږ سره لنډن ډسپرشن فورس زیاتی نو بوایلینګ پوینټ به دوی صحیح سیوای نو که تاسو هم ګورئ به بوک کې دا هم کوي که نه دا تقریبا راځي 272 کیلوین دی سره 272 کیلوین دی دا د بوایلینګ پوینټ سره سیوا دی او که فرض که تاسو دی خو ګورئ دلته کې ویک فورس دي ځکه کنټیکټ کړي سره لکه کاربن چین وړوکی شوی دا څومره تقریبا به بوک کې تاسو لیکلی دی 261 کیلوین نو دا چې دی سټریټ چین به بوایلینګ پوینټ سیوای او د برانچ زموږ سره صحیح کوي او دا زموږ سره سټوډنټس که فرض که تاسو ارګینیک کیمستري ډېر په ډیټیل سره ګورئ که نه فیول چې دی فیول د ښه کېدو لپاره چې دی سټریټ چین چې دی برانډ ته کنورټ کړي دې ته ریفارمینګ وایي دې ته څه وایي ریفارمینګ لکه ریفارمینګ اف پیټرولیم ریفارمینګ اف پیټرولیم نو په دې سره چې دی زموږ سره اکټین نمبر سیوا کېږي اکټین نمبر څه ته وایي دا موږ ته کوالټي اف فیول ښیي چې څومره اکټین نمبر سیوای دومره به ښه فیول وي دا به ګوډ کوالټي لکه کوالټي به ښیي نو چې اکټین نمبر تاسو سیوا کوئ نو سټریټ چین به څه ته کنورټ کوئ برانچ ولې چې بوایلینګ پوینټ څه شي دغه شي کم شي لکه دې کې زموږ سره چې کم فورس دا به کې موږ کمو نو چې فورسز کم شي بوایلینګ پوینټ به کم شي چې بوایلینګ پوینټ کم شي نو ضرب سوځي او ضرب تعالی څه کېږي لکه تعالی به ښه انرژي درکوي او ستا ګاډي به سموتلی صحیح رواني نو دا یاد ولرئ د دې نه صرف دا خبره کلیر شوله چې د سټریټ چین بوایلینګ پوینټ سیوا دی ولې چې لنډن ډسپرشن فورس ته کې سیوا دی او د برانچ چین چې دی بوایلینګ پوینټ سره کم دی ولې چې لنډن ډسپرشن فورسز به کې ویک دي مطلب کم دی پکې دا یو څو فیکټرز د لنډن ډسپرشن فورس په باره کې ان شاء الله نیکسټ لیکچر به موږ کنټینیو به د خیر سره د هغې لپاره ما ته راکړئ اجازت ټول خوشحاله او کامیاب اوسئ د الله په امان